جاری شدن سیلاب‌ها، لغزش کوه و زلزله این روزها شمار زیادی از شهروندان کشور را متضرر کردند. در شماری از ولسوالی‌های ولایت پروان از اثر این رویدادهای طبیعی 6 تن جان باخته و 6 نفر دیگر زخمی شدند. 99 خانه، یک شمار زمین‌های زراعتی تخریب شدند. عبدالعلیم افضلی رئیس اداره آمادگی مبارزه با حوادث طبیعی ولایت پروان باشندگان در این ولایت با نگرانی از وضعیت زندگیشان خواستار رسیدگی هرچی سریعتر حکومت به چالش‌هایشان شدند. د وروستیو شدیدو بارانونو او سیلابونو له امله د پروان ولایت په بېلابېلو سیمو کې خلکو ته درانه زیانونه اوښتي دي. پروان ولایت د حوادثو ریاست د لومړنیو معلوماتو له مخې ګڼ شمېر کورونه، عامه تاسیسات او زراعتي ځمکې هم زیانمنې شوي دي او د اوښتو زیانونو تفصیل په کلي توګه ویجاړ شوي کورونه 99 دانې دي او په قسمي توګه ویجاړ شوي کورونه 340 دانې دي. مسئولان اما از تلاش‌ها برای رسیدگی هرچی بهتر به متضرران سخن می‌زند. مدت 8 روز است که بارش و باران است، خیلی شدید است. دیگه آسیب‌های خیلی جدی بر مردم رسانده. تخریب سرک‌ها است، سرک‌های عمومی را تخریب کرده. دیگه لغزش کوه‌ها است که حتی خانه‌ها را کوه‌ها لغزش کرده گرفته و چندین تا شهید هم دادیم. بسم الله الرحمن الرحیم. عبدالصمد جوشان هستم، باشنده در سوخ ولایت ولسوالی سرخپاسا. بله برادر محترم، تقریبا یک هفته بیشتر میشه که بارندگی شدید در منطقه سرحدی چی میشه؟ باران است. سرک‌ها تخریب شده، حتی که از کوه سنگ غلطیده و خانه را تخریب کرده، حتی شهید داد میشه. خواست ما از امارات اسلامی این است که در باره راههای عبور برور همکاری کنه و خانه‌های متضرر که هستند برایشان همکاری کنند. این همه در حالی است که مسئولان در امارات اسلامی اعلام کردند که در 2 هفته گذشته 148 تن در پی رویدادهای طبیعی از جمله باران، سیل، فرو ریختن سقف خانه‌ها، زمین لرزه و رعد و برق جان باختند و 216 تن زخمی شدند. پروان په ولایت کې ټول متضررین 1403 کورنۍ دي. ترسره شوي عاجل اقدامات د ولایت په مرکز کې لسګونه کلیو ته د ښاروالۍ د سکواټور په مټ عاجله رسیدنه، د سیلابونو څخه د خلکو ژغورنه شوې. اداره ملی آمادگی مبارزه با حوادث طبیعی گفته است که بیشترین ولایت‌های افغانستان شاهد باران و سیل بودند.